नशा में का खुमार में का शराब में का जानाना नशा में का खुमार में का शराब में का जानाना और लाहूद अखपली मिनी पर दरियाब में का जानाना और जस्तर गिराना वाड़ा खराब में का जानाना जस्तर गिराना वाड़ा खराब में का जानाना और जसुम रच दी वसवी पाजाब में का जानाना खुदाया फरीक़े او مسلکونه دومره ډیر شو چې لار رانه خطا ده په ایمان پسې ورک شوی زه خانه بدوش پښتون یم خپل وطن مې وران لرم زه خانه بدوش پښتون یم خپل وطن مې وران لرم تت کړم پردي جنگ په خپل پہچان پسې ورک شوی په ګرد پښتونخوا کې خو موږ یاد په محبت یو چې نوره به زمونږ دا خبره چېرته ځي دا ولې شوه خفه چېرته روانه شوه کابله دا ولې شوه خفه چېرته روانه شوه کابله د امن د ښکلا سپینه کونتره چېرته ځي د کلي خلک د ایمان تازه کړي ما یار په خوب کې هم لیدلی نه دی درمانه خوب مې هم د یار په شان دی بلا موده وشوه راغلی نه دی تلو کې کاڼي ولي په راتلو کې کاڼي ولي او کاڼي ورسره وي په کتو کې کاڼي ولي کاڼي ورسره او غرونه چې د زلفو یې د مخ د کلي پاسي غرونه چې د زلفو یې د مخ د کلي پاسي نو ولکړي اننګي په اننګو کې کاڼي ولي ملګرو سلامونه نیکی هیلې او احترامات ومنئ غازي نادان یم او په دغه تمه چې ټول به ښه خوشحاله به او د ژوند په ښو شیبو کې به یئ قدرمنو په ضلع بونیر کې ناست یو او دلته راسره ډېر محترم مشران شاعران ناست دي او د جاوید شاه درمان صاحب د ډیره ده مختار ایران صاحب هم راسره ناست دی خو ځان یې لږ سیټ ته کړی دی دا ټول ملګري ناست دي د دې ټولو نه به یو کلام اورو تاسو به ترې هم خوند اخلئ او زه به ترې هم خوند اخلم د دې محفل آغاز به زه یو دوه شعرونو نه کومه چې ویر اسویلی سړی سلګی راپسې کور ته راځي ویر اسویلی سړی سلګی راپسې کور ته راځي بدقسمتي د مجبورۍ راپسې کور ته راځي مور مې د پلار د لاس ټوپک د صندوق شاته کیږدي خو بدنصیبه یو ګولی راپسې کور ته راځي مور مې د پلار د لاس ټوپک د صندوق شاته کیږدي خو بدنصیبه یو ګولی راپسې کور ته راځي اول زمانه انکاري و اوس یې زه نه غواړم ګنې تیار سره ډولی راپسې کور ته راځي به دغه درې شعرونو باندې ناز صاحب له بلنه ورکوم چې هغې خپل یو کلام را سره شریک بسم الله الرحمن الرحیم ډیره خوشاله هم یم او ډیره مننه هم کوم د خپل کوربه اعظم بنیری او دا یاران چې هغه کوم راغونډ کړي د مختار حیران صاحب او د دې کشرانو دلته د اعظم بنیری صاحب خواله لږ په اراده باندې رالو د فلنیم نعیم صاحب کتاب خوب د رڼاګانو چې هغه اوس یو هفته دوه وشو چاپ شو نو موږ ویل چې یاره دې ملګرو ته به دا کتابونه ورسو نو هلته خبر شو چې دلته جاوید شاه درمان صاحب هم دی او بیا چې رالو نو ګران کشر غازي نادان او دا نور کشران هم دلته کې ډېر زیات خوشحاله شو چې د دې سره کېناستو او بس داسې غیر رسمي مشاعره دې را جوړه کړه نو په دغه حواله باندې دې غوښتنه کړې ده زه به د یو تازه غزل څو شعرونه در سره تحت اللفظ شریک کړم او بیا به درته یو غزل په ترنم کې ووایم د غزل مطلب ده چې نشه مې کا खुमार में का शराब में का जानाना नशा में का खुमार में का शराब में का जानाना और लाहूद अखपली मिनी पर दरियाब में का जानाना और जस्तर गिराना वाड़ा खराब में का जानाना जस्तर गिराना वाड़ा खराब में का जानाना और जसुम रच दी वसवी पाजाब में का जानाना जस्तर गिराना वाड़ा खराब में का जानाना और जसुम रच दी वसवी पाजाब में का जानाना और जहास یم ساډوبه یم خفه یم سامې خیږي زه هسې یم ساډوبه یم خفه یم سامې خیږي او ته هسې یم سنګدیلی غرقاب مې که جانانه زه هسې یم ساډوبه یم خفه یم سامې خیږي ته هسې یم سنګدیلی غرقاب مې که جانانه نه ستا شوم نه د ځان شوم نو حیران یم چې زه څه شوم نه ستا شوم نه د ځان شوم نو حیران یم چې زه څه شوم
بخنه غواړم نه ستا شوم نه د ځان شوم نو حیران یم چې زه څه شوم لږ پوهه د دې خپل ژوند په حساب مې که جان نه ستا شوم نه د ځان شوم نو حیران یم چې زه څه شوم لږ پوهه د دې خپل ژوند په حساب مې که جانانه او نن راشه څو خوږې خوږې خبرې رانه واوره نن راشه څو خوږې خوږې خبرې رانه واوره بې سوره یم په سور مې که رباب مې که جانانه سپرلی دې د رنګونو د ځوانۍ را باندې خور کا خوشبو مې که وږمه مې که ګلاب مې که جانانه او شعر دی چې راټول مې که تر څو به داسې پاڼې پاڼې پروت یم راټول مې که تر څو به داسې پاڼې پاڼې پروت یم کتاب د محبت یم کتاب مې که جانانه او شاعر یم سندره مې که ساز مې که جانانه شاعر یم سندره مې که ساز مې که جانانه ټپه مې که نغمه د انقلاب مې که جانانه او دغه یو غزل په ترنم کې در سره شریکوم چې وادي بدی کولی او وادي دی ماتولی وادي دی ماتولی یا وادي بدی کولی او وادي دی ماتولی وادي دی ماتولی زما د زړګي کلکې ارادي دی ماتولی ارادي دی ماتولی جانان ته د خپل حسن د زور خبر نوي او زور خبر نوي جانان ته د خپل حسن د زور خبر نوي او زور خبر نوي زلجمی کې په ما باندې خولي دي ماتولې او خولي دي ماتولې زما د زړګي کلکې ارادې دي ماتولې ارادې دي ماتولې پلا را سرتلی خدا ستلی لکه چې نتلی او تلی لکه چې نتلی پلا را سرتلی خدا ستلی لکه چې نتلی تلی لکه چې نتلی پټول لار مال حوصلې دي ماتولې حوصلې دي ماتولې زما د زړګي کلکې ارادې دي ماتولې ارادې دي ماتولې بدرنګ د ځان ولید د خپل کور په آینه کې خپل کور په آینه کې یا بدرنګ د ځان ولید د خپل کور په آینه کې خپل کور په آینه کې او بیا چرته چې بتلی نو آینې دې ماتولې آینې دې ماتولې زما د زړګي کلکې ارادې دې ماتولې ارادې دې ماتولې دا زکه خو باور مستا په مینه باندې نو او مینه باندې نو دا زکه خو باور مستا په مینه باندې نو او مینه باندې نو جانان خپل کړي فیصلې دي ماتولې فیصلې دي ماتولې زما د زړګي کلکې ارادې دي ماتولې ارادې دي ماتولې یا ناز تر پرونه خو پیالې دي ماتولې پیالې دي ماتولې یا ناز تر پرونه خو پیالې دي ماتولې پیالې دي ماتولې شرابو ته نن ټینګ نشوې توبې دي ماتولې او توبې دي ماتولې زما د زړګي کلکې ارادې دي ماتولې ارادې دي ماتولې ډېره مننه دي یو دو بیت دی غزل نمخ کې چې د کلی خلک د ایمان تازه کړي ما یار په خوب کې هم لیدل نه دی درمان خوب مې هم د یار پشان دی بلا مودو شو راغلی نه دی غزل چې ستا په ما او شباور را پورې خاندي خپل ریخي ریخي صادر را پورې خاندي ستا په ما او شباور را پورې خاندي خپل ریخي ریخي صادر را پورې خاندي یو ورځ به موږ د نور سوري ته ناست یو یو ورځ به موږ د نور سوري ته ناست یو یو ورځ به خالي غر را پورې خاندي او احتجاج مو د تیر شوي وخت کیسې شوي د روان شوي خار منظر را پورې خاندي احتجاج مو د تیر شوي وخت کیسې شوي د روان شوي خار منظر را پورې خاندي خپه نشئ
درته ډېر یم ملامته لوپټه دې د اختر راپورې خاندي خفه نشې درته ډېر یم ملامته لوپټه دې د اختر راپورې خاندي خفه نشې درته ډېر یم ملامته لوپټه دې د اختر راپورې خاندي پردي څه چې زما حال باندې درمانه دا د خپلې کوڅې ور راپورې خاندي ستا په ما وشه باور راپورې خاندي خپل ریښې ریښې څادر راپورې خاندي مننه ډېر ډیره مننه اعظم صاحب اوسو شعرونه تحت اللفظ دي شاه جی تلو کې کاڼي ولي او پراتلو کې کاڼي ولي تلو کې کاڼي ولي پراتلو کې کاڼي ولي او کاڼي ورسره وي په کتو کې کاڼي ولي او غرونه چې د زلفو یې د مخ د کلي پاسي غرونه چې د زلفو یې د مخ د کلي پاسي نو ولکړي اننګي په اننګو کې کاڼي ولي غرونه چې د زلفو یې د مخ د کلي پاسي ولکړي اننګي په اننګو کې کاڼي ولي او درمان صاحب لا خو پسرلی په سم او غر راغلی نه دی لا خو پسرلی په سم او غر راغلی نه دی وس نه یې په غږ د لګېدو کې کاڼي ولي او شعر د ناز صاحب چې عکس ورته زما په تصور مخې ته راغی عکس ورته زما په تصور مخې ته راغی هغه د لګیا د په اوبو کې کاڼي ولي عکس ورته زما په تصور مخې ته راغی هغه د لګیا د په اوبو کې کاڼي ولي دا لیونی دا څوک لیونی دا څوک لیونی تور شو په تور د چا د زلفو دا څوک لیونی تور شو په تور د چا د زلفو دا ورپسې خلک چې کوڅو کې کاڼي ولي او هغه لیونی هغه پاگل نه یم ته وګوره هغه لیونی هغه پاگل نه یم ته وګوره هغه څه لګیا دی په درو کې کاڼي ولي دا ترنم کې سره شریکوم هغه د شادو نه خوږه وینا مې نه هېرېږي هغه د شاتو نه خوږه وینا مې نه هېرېږي تا چې وې ما پسې داستا جړه مې نه هېرېږي تا چې وې ما پسې داستا اچ زما زن بے خیالا او دلا سنتا وکړو اچ زما زن بے خیال دلا سنتا وکړو هغه قیامت هغه د زړه درزا مې نه هېرېږي هغه قیامت هغه د زړه درزا مې نه هېرېږي تا چې وې ما پسې داستا ستا هر ستم بران هیر شیخو معصوم لالیا ستا هر ستم بران هیر شیخو معصوم لالیا پسترګو سترګو کې د زړونو غلا مې نه هېرېږي پسترګو سترګو کې د زړونو غلا مې نه هېرېږي تا چې وې ما پسې داستا یو انتظار او بل طوفان او کږې شپې د باران یو انتظار او بل طوفان کږې شپې د باران اتوره شپه او هغه بو بلا مې نه هېرېږي اتوره شپه او هغه بو بلا مې نه هېرېږي
تا چې وې ما پسې داستا زما د نوم په اورېدلو او چې اکه پکه شوې زما د نوم په اورېدلو چې اکه پکه شوې هغه انداز او پختنا حیا مې نه هېرېږي تا چې وې ما پسې داستا اعظم صاحب د بیرې ټال د ګودر غاړه او د نسیم سازونه د بیرې ټال د ګودر غاړه د نسیم سازونه لاړم سپین ګیری شوم اشنا خدا مې نه هېرېږي لاړم سپین ګیری شوم اشنا خدا مې نه هېرېږي تا چې وې ما پسې داستا د دیدن لوز د سبا مې کړو ور یاد ویل یې د دیدن لوز د سبا مې کړو ور یاد ویل یې پسکې مې تړم د صادر چې بیا مې نه هېرېږي د دیدن لوز د سبا مې کړو ور یاد ویل یې د دیدن لوز د سبا مې کړو ور یاد ویل یې پسکې مې تړم د صادر چې بیا مې نه هېرېږي تا چې وې ما پسې داستا تا چې ویل دغه نعیم په ما رښتیا مین دی تا چې ویل دغه نعیم په ما رښتیا مین دی ستا په ټول ژوند کې دا یوه رښتیا مې نه هېرېږي تا چې ویل دغه نعیم او په ما رښتیا مین دی ستا په ټول ژوند کې دا یوه رښتیا مې نه هېرېږي تا چې وې ما پسې داستا جړا مې نه هېرېږي هغه د شادو نه خوږه وینا مې نه هېرېږي تا چې وې ما پسې داستا ټول نه مخکې خو زه د اعظم صاحب درمان صاحب او د بونیر د ټولو ملګرو ډېر زیات شکرګزار یم چې په یو ډېر لږ وخت کې یو ډېره ښکلې خوندوره مشاعره جوړه کړه او د خپل نادان په دې ټول ټیم ډېر زیات شکرګزار یم د غزل نه مخکې راته د یو بل غزل یو دوه شعرونه یم ستا په تکل ستا په لټون د کوره وتی یم ستا په تکل ستا په لټون د کوره وتی یم لکه ذره ذره د ګرد سره اولته یم ستا په لټون ستا په تکل د کوره وتی یم لکه ذره ذره د ګرد سره اولته یم او ویښته مې سپین شو خو ټپې د محبت کومه ویښته مې سپین شو خو ټپې د محبت کومه دا درته چاوي چې د عشق نه پرېوتی یم ویښته مې سپین شو خو ټپې د محبت کومه دا درته چاوي چې د عشق نه پرېوتی یم او یو غزل سره شریکومه د څومره زوروره چېرته ځي نشه د محبت زما د سره چېرته ځي د څومره زوروره چېرته ځي نشه د محبت زما د سره چېرته ځي او شړلی په زور اغیاره نشي لیونیه شړلی په زور اغیار نشي لیونیا شینواری اپریدی بل خیبر چرته دی شړلې په زور اغیار نشي لیونیا شینواری اپریدی بل خیبر چرته دی او شعر دی چې خیر د دیدن ورل ورکړې چرته نوي چې خیر د دیدن ورل ورکړې چرته نوي ملنګ دن ورل ورکړې چرته نوي ملنګ د محبت د دغه ور چرته دی
او په هر څه کې جانانا یو ستا عکس راته ښکاري په هر څه کې جانانا یو ستا عکس راته ښکاري ستا عکس لیونی مې د نظر چرته ځي او په ګرد پښتونخوا کې خو موږ یاد په محبت یو په ګرد پښتونخوا کې خو موږ یاد په محبت یو چې نوره به زمونږ دا خبره چرته ځي په ګرد پښتونخوا کې خو موږ یاد په محبت یو چې نوره به زمونږ دا خبره چرته ځي درمان صاحب شعر دی په وچه به عیسی اوخیږي مړه به شي بې وخته په وچه به عیسی اوخیږي مړه به شي بې وخته د مینې نهنګان د سمندر چرته ځي په وچه به عیسی اوخیږي مړه به شي بې وخته د مینې نهنګان د سمندر چرته ځي او اعظم صاحب شعر دی دا ولې شوه خفه چرته روانه شوه کابله دا ولې شوه خفه چرته روانه شوه کابله دا امن د ښکلا سپینه کونتره چرته ځي او ملګرو مخې ونیسئ زما په مینت نشي ناستې ملګری مخې ونیسئ زما په مینت نشي اجړې کډه بار کړه د دې غره چرته ځي ملګرو مخې ونیسئ زما په مینت نشي اجړې کډه بار کړه د دې غره چرته ځي او دا کور خو د دیو کور دی د اغیارو پکې څه دي دا کور خو د دیو کور دی د اغیارو پکې څه دي غپوره کابلیان د پیښوره چرته ځي او دوه مخ دي دې غزل یو دا کور خو د دیو کور دی د اغیارو پکې څه دي غپوره کابلیان د پیښوره چرته ځي او په دواړو خپو به شل شي کتی یو قدم بهر شو په دواړو خپو به شل شي کتی یو قدم بهر شو غفور لیونی نه دی ستا د دره چرته ځي تاسو ډېره مننه ډیره زیاته مننه کوم د غازی نادان چې هغه پیښور راغی بونیر ته او بیا په تیره د ناز صاحب او فضل نعیم صاحب او ګلدا د دوی مننه کوم زموږ د پروګرام چې دی د دې د ښکلا یوه په دوه کړه او غازی نادان ته خو په دعوه سره ویلی شم چې یاره نن به شعر اوسې د بونیر د مشرانو ډېر ښه شعرونه وي نو دغه څو شعرونه ویم ورک یمه له ځانه په دوران پسې ورک شوی یم را به شمه شته به شم په ځان پسې ورک شوی یم خدایه فریقې او مسلکونه دومره ډیر شو چې لار رانه خطا ده په ایمان پسې ورک شوی یم خدایه فریقې او مسلکونه دومره ډیر شو چې لار رانه خطا ده په ایمان پسې ورک شوی یم زه خانه بدوش پښتون یم خپل وطن مې وران لرم زه خانه بدوش پښتون یم خپل وطن مې وران لرم تت کړم پردی جنگ په خپل پہچان پسې ورک شوی یم زه خانه بدوش پښتون یم خپل وطن مې وران لرم تت کړم پردی جنگ په خپل پہچان پسې ورک شوی یم ستا اعظم یم تاله به درځم خو لږ وار وکړه ستا اعظم یم تاله به درځم خو لږ وار وکړه ستا په لوپټه او خپل ګریوان پسې ورک شوی یم او دغه څو شعرونه نور چې دوه درې شعره دي غازي بیا به ته غزل ویم چې ته چې راته وایې مړه سترګې رانه واړوه ته چې راته وایې مړه سترګې رانه واړوه ولې ونی څوک به د ګلابه سترګې واړوه ته چې راته وایې مړه سترګې رانه واړوه ولې ونی څوک به د ګلابه سترګې واړوي هسې ورته وایه تا په زړه کې څوک ساتلی دی هسې ورته وایه تا په زړه کې څوک ساتلی دی یا به مې نامه واخلي او یا به سترګې واړوي هسې ورته وایه تا په زړه کې څوک ساتلی دی یا به مې نامه واخلي او یا به سترګې واړوي او چرته چې ګلشن په وینو سور وي لمبېدلی وي چرته چې ګلشن په وینو سور وي لمبېدلی وي هلته کې به څوک د انقلابه سترګې واړوي غزل به وویمه درته غازي ملګرو چې هسې خفه شم خو نفرت په زړه تل نه ساتمه هسې خفه شم خو نفرت په زړه تل نه ساتمه خیر که پښتون یم خو په زړه کې بدل نه ساتمه زه د پښتو
د خوږې ژبې د تذلیل د یاري زه د پښتو د خوږې ژبې د تذلیل د یاري په خپل کتاب کې بې ترتیبه غزل نه ساتم زه د پښتو د خوږې ژبې د تذلیل د یاري په خپل کتاب کې بې ترتیبه غزل نه ساتم دا مې د ورید زړه او نازک احساس ثبوت دی کنه دا مې د ورید زړه او نازک احساس ثبوت دی کنه په شونډو ګل ساتم خو شونډې په ګل نه ساتم دا مې د ورید زړه او نازک احساس ثبوت دی کنه په شونډو ګل ساتم خو شونډې په ګل نه ساتم زه د وطن د وجود هغه سپیره سړیکه یم چې زه د وطن د وجود هغه سپیره سړیکه یم چې خلق ساتم خو په خلقو کې خپل نه ساتم زه د وطن د وجود هغه سپیره سړیکه یم چې خلق ساتم خو په خلقو کې خپل نه ساتم اوس مې د خپل وجود د سوري نه هم یره کیږي اوس مې د خپل وجود د سوري نه هم یره کیږي څه حاجت نشته ځان ته سپي په درشل نه ساتم اوس مې د خپل وجود د سوري نه هم یره کیږي څه حاجت نشته ځان ته سپي په درشل نه ساتم زه د خپل زړه ذهن په خوښه باندې شعر لیکمه دې له په لاس کې د شرابو بوتل نه ساتم زه د خپل زړه ذهن په خوښه باندې شعر لیکمه دې له په لاس کې د شرابو بوتل نه ساتم زه د خپل زړه ذهن په خوښه باندې شعر لیکمه دې له په لاس کې د شرابو بوتل نه ساتم دا خو یو ته یې چې په یو زړه کې څو تنه ساتې دا خو یو ته یې چې په یو زړه کې څو تنه ساتې ستا نه بغیر مې په مین زړه کې بل نه ساتم او وی د اعظم خورې ورې زل پې بلا خوښې وي ویل د اعظم خورې ورې زل پې بلا خوښې وي له دغه وجې نه په زلفو کې ول نه ساتم لالا را غزل تا ته ډالۍ دی که نه استاد مې وایي چې سم د بارودو چپو وړی یم مړی یم سم د بارودو چپو وړی یم مړی یم د پښتنې خاورې وګړی یم مړی یم سم د بارودو چپو وړی یم مړی یم د پښتنې خاورې وګړی یم مړی یم د بل اختیار کې یم حق او ناحق نه پیژنم د بل اختیار کې یم حق او ناحق نه پیژنم سم د منصور د مرۍ پړی یم مړی یم د بل اختیار کې یم حق او ناحق نه پیژنم سم د منصور د مرۍ پړی یم مړی یم یو ورځ به راشي رازرغون به شمه وبګورئ یو ورځ به راشي رازرغون به شمه وبګورئ د یو نایابه میوې زڼی یم مړی یم یو ورځ به راشي رازرغون به شمه وبګورئ د یو نایابه میوې زڼی یم مړی یم زه امن خوښی یم نو ځکه خو ټوټې ټوټې یم لالا ته ډالۍ دی چې زه امن خوښی یم نو ځکه خو ټوټې ټوټې یم د باچا خان د تحریک غړی یم مړی یم زه امن خوښی یم نو ځکه خو ټوټې ټوټې یم د باچا خان د تحریک غړی یم مړی یم او دې خلکو تر خپله وسه ښه چرندو وکړپمه دې خلکو تر خپله وسه ښه چرندو وکړپمه هسې د مات منګي کودړی یم مړی یم او جهانه دې خلکو ته ووایه چې ما نه واوړي جهانه دې خلکو ته ووایه چې ما نه واوړي ورته مې ونه ویې چې مړی یم